د ژغ قدرمنې دا ټیم زوی لوړیا په سپین کې لکه څرنګه چې تاسو پاته دو چې د دوی درځي دلته دغه د کرکڼې چې کومه مسله دو چې د ځلی خیل او د دوتانی قبیلې په منځ کې راونه دو په تېره شپه په هغه کې نقصانی نه هم وشول ځاني نقصانی نه وشول څو کسونه په هغه کې مړه شول. نو نن سیاسي اتحاد دغه ترغلی و او د سیاسي اتحاد مختلف رنما چې کوم دی هغه د مصر ویلوړ دی دلته د مصر یا ضرور ویلوړ دی چې د ده د نشل پټۍ سره تعلق دی یا ضرور توس دلته ارغلی وی د څه د پورې ارغلی وی دغه د ځلی خیل مشرون ته په ټولنه اول زه د ژار نیوز شکریا ده کوم. موږ د سیاسي پټۍ پی ټی ایم پیپلز پټۍ جماعت اسلامي او پښتونخوا ملي عوامي پارټي او مختلف سوسایټي ملګري دارو ټول شولې مش دا سوچ وکړه چې لکه ریاست خو ډېر سخت جبر شری کړای دی دا مثل زدا یای ما چې پخ ټیم کې یو کولی کیږي اغه ایچ ایف سی بدل شه کمانډټ بدل شه درډی سی ګون بدل شه چې دا ځلی خلته اول چې د مرچنر کې شه دا مثل زه تاسو ته درکاوم نو دا غا مثل د اخر زنر وخلات نن تاریخه پره وس کلا یو بنا کلا بلا بنا دم توڼای کوم په دا باندې متفق دی چې متا دا اده جانسن ول میټ کی مثال دی اده متا راز کی ځلی خول کوم په دا باندې متفق دی چې متا دا مثال راز کی. نو دا واضحه خبره ده په دا کې خو هیڅ ټینشن نشته خو ریاست په دا کې کلا نوی نوی کې سیور ګډاوی کلا دم توڼای ورته چې مت پونې پکور کې پته دی کیا دم توڼی پکور کې پته وی کیا ځلی خول پکور کې پته وی د ریاست ول خوستا ا دا روري اوریجنل مثال وس میش دا کوم روغللی ا مشورونه سره میش دا مشوره وکړه دا مرا کامر سره وکړه په جرګا میش ورته وویل دای په دا متفق شول چې میجو ان شاء الله په مثال باندې میش متفقی خو کا ریاست میر ریاست دا سیاسي پټه دا سی آی چې لکه اثرنګ چې میش دا په اتفاق په اتحاد باندې د اماج زای ژړی ځوانون او سپین ژیری تر ژیری تاجر برادری سیاسي پټۍ پارین په بازور په تو درګاډې شولې میش دا ورته یای چې ته دا مثال دا کومینه تا ورکا دا خلک ما پلا وزنا تو خو ډیر زیات خلکو د پخپلا مړکا وز د تونا لیار ورکا شولا وز ته دا شری دا پالیسی د شری کړی دو چې ته کومینه پلا وزنه سره جنگاوي میر ریاست ادا یای چې دا مثال دا بالکل ورکو پدا کې دا بالکل بخانه کو کانوي میش دا سیاسي پټۍ دا فیصله کړی دو چې تریغه پرو میش درنا ورکاوي نوستو وی کوم وی باندوی روډینو باندوی بزورینو باندوی چې ترڅو پریا دا کومتا مثال ورکړای نه. شکریا جی د ژغ قدرمنې د پیپلز پارټي رهنما عمران مخلص ساندې مسره ویلوړ دی عمران ور لکه په جرګه کې چې مو وکتل چې تو سره کیما د ځلی خلې د مشرونه جرګه راو نو نو یې بار بار پر ریاست باندې دا ترته اشاره وکړه چې داغه په میش باندې ریاست کو نو وسو د توس مخته تاګ لکه د چوول چې میجو مخته کښینی درنه او کی دو غوند مطلب چې پوس توس سمره سیاسي پټي دا غونډه دا درنه کوي تنظیمینو د سره ملاوي کا صرف او مزای دغه درنه کو پوس نه د میجو چې سمره سیاسي پټي دی آیا ا کا میج ور کورون وره په تحصیل توي خلک وی یا مثال په مختلف دمتونی دی ا د میسر په پاکستان پیپل پټي کې دی په ان پی کې دی د غس په پښتونخوا ملي عوامي پټي کې دی په جماعت کې دی نو زدا یې ما چې دا سیاسي چې څوره خالتای دا نه غوړي چې د دوی سره کومې په مانس کې دا مارګ وشي قتل دا وشي خو دلته تھرد پارټي دو چې تھرد پارټي د میج ریاست تای همیشه د پورا چې د خپل پالیسی چلاوي خپل یو چال کو بیا هغه د پورا په ملک زدا یې ما چې د ایوینې تیاولې ډیره ساوکا طریقاوي چې د کومینه د مسله جوړا کو مثال دای د سره یې شتای مخته کمیټي جوړه شوې و ورکړای و نردمیش په دا ایریا باندې انګریز رغلای و ټوټلی اغه ریکارد داسې محفوظ یشتای لہذا اچ اوس میجا کومت دایي چې یارا په زر نظر د داخلته لوټ شي می صرف ته ځلی خل په غابند نه يرغلی میج د دمتونی او د ځلی خل د دوی سره فریکین په مانس کې دا غوړی سولا غوړی چې دا ریاست چکیم خپل ګم په کو لہذا مهرباني وکا وسو میج دریمی پریس کانفرنسو کی او غونډو سیاسي چ څورا ور کورون دی میش دا کل کاوی او پانا بادو میش بیا لای عمل وی میجو احتجاج ه کی میجو درنا ه کی میجو تریغه پرانوست وی چ څو په دا علاقہ کې امن نویر غل یا ضرور لږ متصد سه زرای دلته د توس په مانس کې چې کی مې وی یغه دا سه نشاندې تر وکړل چې دا درنا د صرف پوس په ونه کې نکو کیدای شي چې د پټۍ په بیس باندې د توی خلک لپاره مختان خلک شینی
بالکل دا کې دین کې دوه میش دا یی چې دا خو پرځ د توې خل میش د مرکز پر دا کې سره سدلې دو دا غاز غون سیاسي خل دا غاز د پی ټی ایم ملګری د پښتونخوا د پیپلز پارټای د جماعت د ملګری د خپل مشرونو سره غاګړی دو کې دا شی دا مسله خالي توې خل خو پرځ دا په ټول پاکستان ستاسو باندې دا میش چګاوی مهرباني جی د ژاخ قدر منه په اجازه تو خستل نه د مخه د دوتانی قبيله چې کی مشر دی ستان خان چې اور بڑک نو د یغ موقف او د ذلیخله چې کی مشر دی ملک شیرین جان د یغ موقف لښت تصویر وای چې دا غد وسړی سي ای جنگ اول وکمات خدای نه ور وې نه ژوند نو ستای پټه نه کی زنه ی کومې جنگ اول مک وکمات کو وکمات په لګیا دی وس او دا چټارو بلی چه ده تو ناکی سا پخاوی دوم پا قرآن سارا واداوی چه تا تو ویایی چه پا وقت مارو منده تیراوا پا دمتونی که بیا کلا خلق دیر دای پا وزیر که بیا کلا خلق دیر دای تا پا میش منده دا ماملا لندا که ده مو ده دمتونی پا منز که بادی ختم که دا ملک رتا مالیم که دمتونی و دمتونی تا اون برا کی ورکاو که وزیر و دمتونی و وزیر تا اون برا کی ورکو مثل دوی منی مجی منی نو دا مسل را واخلی که خیر و ازوند و سیدی آغا دوی تور که سیمای آغا ما تره جی تو سوار بدل دا دو سرا کمینا چه کم دی دا مسل تا تایور دی دا ویایی چه میش پا منس که دا فیصله وشی مزید میش دا چه سرا اون دی دا دغی تاکات پا خپل زون که نوینی ای که وزیر ژاغ نیوز سپین